Bismillahirrahmanirrahim. مونږه user defined data type structure په مختلف پروګرامینګ example سره demonstrate کړلو. په یو بل پروګرامینګ example سره مونږه structure define کوو. که تاسو خیال وکړئ مونږ pointer هم په ډیر مختلف قسم چې کوم built in data types دي دا اکثره مونږه pointer کتلی او مونږ pointer define کړی و چې pointer یو داسې special type variable دی چې په کوم کې مونږ سره address store کیږي د کوم type چې pointer وي. مطلب دا که مونږ سره د انټیجر ټایپ پوینټر وي نو مونږ سره به د انټیجر ټایپ اډرس سټور کولی شي. که مونږ سره د فلوټ ټایپ وي نو د فلوټ ټایپ، که مونږ سره د ډبل ټایپ وي نو د ډبل ټایپ، که د بولین ټایپ وي نو د بولین ټایپ. اټ مین که مونږ سره د سټرکچر یو ویریبل وي نو مونږ به د سټرکچر ټایپ پوینټر ویریبل کریټ کوو دغه اډرس سټور کېدو لپاره. نو د دغه دواړو کنسپټ لپاره اول به مونږ یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ سټرکچر کریټ کوو، بیا به مونږ په پوینټر باندې دا ډیمونسټریټ کوو، بیا به وکړو چې په پوینټر باندې به د سټرکچر چې کوم ممبرز ویریبل دي دا به مونږ څرنګه انډایرکټلی اکسس کوو. نو مونږ یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ شی وکړلو، دلته کریټ کړلو. په دغه یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ کې مونږ شی وکړلو انټیجر آی ډي. فار ایگزامپل مونږ سره هر یو بوک یو آی ډي لري چې کوم د آی اس بی ان نمبر یې، بیا مونږ سره نمبر اف پیجز به وي، پرایس به پکې وي. نو دا مونږ شی وکړلو. او فار ایگزامپل دلته ما شی وکړو د سټرینګ ټایپ نیم ویریبل هم ما کریټ کړلو چې په دغه کې به څه راسي مونږ سره به نیم را درومي. اوس یې دلته مونږ سره فار ایگزامپل آی ډي د بوک ولا څه شی ده دا مونږ سره ده 1000. ی 1000 نه بعد 200 پکې پیجز دي دمره پکې مونږ سره دلته به زه څه وکم، دلته به زه د بوک نیم ولیکم. فار ایگزامپل ما ولیکلو پروګرامینګ ان سی پلس پلس، مونږ سره دا څه شولو. اوس که خیال وکړئ دلته مونږ د بوک ټایپ یو ویریبل ډیکلریشن هم وکړلو او په سیم لاین کې مونږ انیشلایزیشن هم وکړلو. دلته که تاسو خیال وکړو مونږ بیا څه کړی دی، دلته مونږ د پوینټر ویریبل کریټ کړو د کوم ټایپ د سټرکچر ټایپ پوینټر او د کوم سټرکچر ټایپ د بوک ټایپ پوینټر مونږ کریټ کړلو او دا مونږ انیشلایز کړلو. د څه شي نه انیشلایز کړلو، د دغه بوک ټایپ ویریبل د اډرس نه، د بوک ټایپ یو ویریبل دی د هغه د اډرس نه مونږ انیشلایز کړلو. زه به اوس څه وکم، دلته به راشم زه به دا پرنټ کم. ما ولیکلو فار ایگزامپل بوک آی ډي، مونږ سره بوک آی ډي راغله نو دلته به زه ولیکم پی ټي آر او د ایرو سره به زه، نو تاسو کتای شو چې ما سره به څه راشي، په دغه باندې به پرنټ شي د دغه چې کومه آی ډي ده، په پیج باندې به پیج پر پرنټ شي، پرایس په پرایس پرنټ شي. دلته به زه ولیکم سی اوټ. فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو نیم اف بوک، نیم اف بوک نه بعد به دلته زه څه ولیکم پی ټي آر دا پوینټر ویریبل ایرو او په ایرو سره به زه څه وکم دا نیم به ولیکم. او دغه ځای کې به زه څه وکم، په دغه ځای کې به زه ولیکم ای ان ډي ال او دغه ځای کې به هم زه ولیکم ای ان ډي ال. زه به راشم د پروګرام به کمپایل کم، کمپایلیشن کې که څه ایرر وي یا ایرر به وښیي، ایرر پکې نشته، مونږ سره د ایگزیکیوټیبل کوډ راغلو. زه به دا پروګرام رن کم، چې رن مو کړو نو تاسو کتای شو چې کوم ویریبل مونږ سټیټیکلی انیشلایز کړي دي په ډیکلریشن ټایپ د دغه ویریبل د دغه بوک والا کې، دا مونږ دلته په انډایرکټلی په پوینټر ویریبل سره څه کړل ټریورس کړل. نو ټریورسینګ او ډیټا که مونږ انیشلایزیشن وغواړو، انیشلایزیشن هم مونږ د دغه ویریبل چې کوم دا مونږ سره بوک دی نو د بوک مونږ انډایرکټلی په پوینټر ویریبل سره انیشلایزیشن کړی شو. نو کله هم چې مونږ په پوینټر ویریبل سره انیشلایزیشن کوو نو مونږ به ورسره څه لیکو پی ټي آر د ډاټ په ځای باندې به دا اسټریک اپریټر او چې کوم یو ویریبل کې مونږ د ډیټا اچو دغه ویریبل نوم به ورسره لیکو. نو هوپفولي چې په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې به تاسو ته د یوزر ډیفاینډ چې کوم مونږ سټرکچر دی او د سټرکچر ټایپ چې کوم مونږ پوینټر ډیمونسټریټ کړلو چې دا کنسپټ په تاسو ته کلیر شوی. مونږ به انشاءالله کنټینیو کوو فردر پروګرامینګ اگزامپل فور فردر نیو کنسپټ سره په نیکسټ کلاس کې انشاءالله.